سورة التكاثر ده مكي سورة وبديكي أتايتني وكذا دي بغور سروي وبدي دي زان بوكو دي دنيا بدي زرب بالكل مورشي أو تور بشي وبيا وبتب دنيا بني خرابي جنا بديك الله سبحانه وتعالى رتنا وركي دي إنسانان تجتاسو غافل شوي ده الله ده ديننا نوجه سر ده غافل دو أغدا وجه ده جتاسو د ډیروالی رس راغستې جمال ډیر شوې بچی ډیر شوې د خبر به رب العالمین کړی بل به دا خبر رب العالمین کړی چې تاسو دا مو چې بس چې ستا سو کړو هغه مو کړو سمو خورو بس دغه وا خېټه تلړو خبره ختم شونه د دینه متونو به تاسو ته پوس کی خبره قاعده ته پوس وکي. بسم الله الرحمن الرحیم. الهاکم التکاثر غافل کړی تاسو ډیروالی د مالونو یا غافل کړی تاسو ډیروالی د شیزونو یا غافل کړی تاسو هیرست ډیروالی. ټول خبرې صحیح دي. انسان چې غافل کیږي خو دې ډیر هیرست لاس غافل کیږي کنه. زموږ دې ژوند ته وګوره. الحمدلله موږ سره ښه بې شماره نعمتونه الله را کړی دي که نه دي بیا موږ د الله سبحانه وتعالی هغه بندګي نه کوو. صحیح ده چې دومره رزق تعالی الله درکړی چې ستا به ګزار روانه ده، نو دا نور وخت د الله دپاره ولګوه. عبادت وکړه، د الله بندګي وکړه، د دې دین دپاره څه وکړه، څه قرباني ورکړه. نه بیا هم د ده سره ټیم نشتی. ولې ځکه چې رست پلان یو کور جوړ کړو، زه به دوه جوړوم، هغه دوه چته مارکیټ جوړ کړو، زه به درې چته جوړوم، او دغه یو خزر زما به دوه، دغه دوه زما به درې، او هغه سره ګاډی دی ما سره به دوی، هغه سره موټر دی ما سره به جایزي. دا ټول هیرست دی زموږ، او زموږ دا مشران الله سبحانه وتعالی دې ورته عفو وکړي. هغوی چې موږ له تیزي راکوي نو په دې راکوي. وی وګوره پلاني ته څومره مال ورسره دی، ته کښېنه بېغیرته وي. دغه ایله بیله ته دغه روپاټۍ یو سوره ولېږي، نو زموږ هغه ډوډۍ پرې روانه ده. بس وګوره پلاني ته دې هم بیا ختی شي، ځکه چې هلته خبره د پیغور شي، ټوله خبره د پیغور شي. نه داسې کار کوئ چې دومره دنیا کوئ چې ستاسو ګزاره پرې روانې. او مخکې به ته یو واقعه واورم، د دې صورت په آخره کې ډېر عجیبه. حتى زرتم المقابر، تر دې چې تاسو ملاقات وکړو د قبرونو. د دې دوه معنی، تر دې چې تاسو مړه شوئ قبرونو ته لاړئ خو رسم ختم نه شو. ځکه یو عجیبه حدیث دی پاغی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم و امام بخاری حدیث روڑے، لو کان لابن آدم وادیانی من مال یا من ذهب، کچرت دا آدم دا بچی دو کندی لور کے ڈکی دا مال نا دا پیسونا دا سروزرونا ڈکی کندی ولا دور کے لبتغا ثالثا دیو بدرے و بسی گری سی. بی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیلہ جیبا خبر ہے کہ ولا یملأ جوف ابن آدم الا التراب، او د انسان د خلا او د خېټه صرف په خوره باندې ډکیږي، بل څه شي نه ډکیږي. د جبري خورو کې کی دي کنه، لاندې خورې او لپاسه خورې او خېټه طرف ته خورې او ګس طرف ته خورې او بدن پاسه د خورې روانې، دغه ټینګې دی وي بس او بس. خو بیا وخت نه دی نه مړیږي په دنیا کې، د صرف چې مړیږي یا د خېټه ډکیږي یا د خوله ډکیږي، او په کوم ځای کې او په دې قبر کې چې خورې پرې راواوړي. در انسان هیرسته. رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی وی در عجیب حدیث تقو گو تکید امام مسلم رو بڑے وی یقول ابن آدم مالی مالی، در آدم در بچی سر چکی نیجو زمان مال کتا و زمان مال برا، دومره می اوگتا دومره می اولگا ولا دومره می اوگتا دومره می اولگا ولا دیتو میراده را دیسی با کو دا خبری بی بی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انما له من ماله ثلاث، دا دسی دی با مال کی دا خود ری خبری دی. ما اکل فافنا، چې څه خوړلي دي او ختم شوي د قد مالو، او او لبس فابلا، او کومې کپړې چې چولي او بیا زړې شوي، او تصدق فامضى، او یې د الله په لار کې څه لګوري ځنه هغه مخې ته تلي قیامت کې به ورته هغه جزا ملاویږي. دغه درې خبرې دي. وما سوى ذلك، درېونه له وجې څه دي، فذاهب وتاركه للناس، د هغې نه به دې ځي او مال به چاته پاتې کیږي، خلکو ته به پاتې کیږي. نو بیا ته ولي وایي چې مالی مالی ستا څه دي، ستا څه دي بلي مال د اوسه پورې چې تاسو خوړلي ده وګوره ستا صحیح مالو، او د اوسې د کوم لباس چولی دی که نه، دا ستا صحیح مال دی. دې ته ویلی چې دا زما مال دی،
او دریم چې الله د پاره دی ولګو دسته مال لزکه چې الله له دی ورکو نو قیامت بروز به ته ملوي باقی تا سره سي سشتي تا سره زیبته او بي دي بچو ته پاتې کیږي لکه څنګه چې تاسو ستاسو مشران نه پاتې شي اسی ته شو چې خپل مشران ته مال وسره یو وخت کو کنه وو وسره کنه خدوی به مال کې ساغستي هغه سي چې خولل وغه مالو رسول سم دا خبري سور خوږي خبري سم جوړي دي د مشر ته سوجو کستا پلار نه یستا نه کني یا دغونه بر سوک نه اسی چې خړلی وغه مال وګره زکه چې استعمال کړي او کمی کپڑے چې چولی وغه مال او زکه چې زړی کړي وي او کمی چې الله د پر مخ ته لګري هغه پر اشتیا مالو ته نه بد غوسره سو ای سو سره نو بل ما ته سلورم دي چې قسم مالو غي جدم د دوزه وی خای نو اسی بس د انسان چې دینه دی هرسناک ته رسول الله صلی الله علیه و یحرم ابن ادم دا آدم دا بچه بودا کی و یبقا منه اثنتان سوای دا دو شینونا چی دا چی سمر دا بودا کی نداغی غیره سی خدیری گی پیو حدیث که رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا بودا کی و خدا دو خبری بگی زوانی کمی الحرص والعمل دا مال سر محبت او دا جون سر محبت دا حدیث پسیحینو کی ده یعنی مثال بیدی سوالا اوڑی که ما شم در آغستا خوالا تا دوی مال ریال لکه مال دوره مال دری روپی رکه تی چولو ورکی لکس ادبت تی کور که گرزا کردی دا پا یوزی کی پرتی بلکلی میده کردی او پا غیلو بی کردی و گزار کردی دی مال سر محبت دا نی به سکول تا روان شی چی سکول تا کل روان شی ریال و بیجن چی بدی من اسرائی آل تا با ریال پر ایسس کی جری زن لخورا که خدی نبی او سر قدری نبی دا ریال تا نوالی او خپل بیک کی دی کم چی در سکول بیک دا مدرسی بیک دا بیک سنبالی خودی و نور وسر غره قدر نی سیب دغری چې سکول کې بزنه سوال لګرور لویږي نبی او ته پته چې پی سی جی سړی وایي نه بدی باندې سړی ځنه لوبو سامانو مغستېش چې سړی جمع کې پلانې شي پلانې وبو وایي لګ ایره سي ډیر شي چې ځوان شي به د سوچي چې د پی سی جی سړی جمع کې بدی باندې انسان ایشو عشرت کول شي گاډه بدل سړی مزي چرچی بکې موبایل بر سړی قیمتي او کم دي دي زیبا ایرس لګ ډیر شي بیا دغه نه بد دی واده سوچ راوړي نه دی واده پر خو پیسې جمع کې ایرس خډیر شي او چې بیا وادو کې نو بیا غو ته پوسم کو بیا ایرس خډیر شي او بیا زمونږ د خلکو چې سړی د کلوسو زمون نه دوم بچینه نوسینه دس چې سړی د کلوسو غم راوړي دی به ایرس نه کوي او غریبانه نه غو بس کوي کنه بیا به سوال وي زمونږ پلار زمونږه نیکه هغه سنه وکړي د دې د ایرس وسی مال نو شپې تو کالو بډانا تاسو به خیر کړی کله کله سره بغاړي کینی په ملک کې پلین کوچ کې اوس غاړي کینی سي دي زي نه کله چې هغه غاړي ولوي چې کرای رو باسي نه د ځوانان چې کمی دوی د کرای دي سره وښین دي چې ته نیول واله وي زر واله او دا بډای چې رو باسي رو کوم کوم چې به خیر دی روپي به کم کاو زه خیر نشتی او زه دوه کمی کاو درې کمی کاو دا یو غټه ځخه جوړی دي دلته سره خو اکثر کوشش کیږي بډا سره سره غاړي دخې جوړه دی به مال دومره مېن او د جون چې بوډا ته تاوی چې ته بوډای نه ځان دې وځو کته خا او ځوان لک ته ګوره ته ته ګوره ګوره دغه پلانې علاقې ته مزه او سوق بدل ته مړک او زه ګورم چې سوق ما مړ کولې شي عمر خو به سیم راځي د دې ځواني د دیندار ځوان ته ګوره د جهاد په میدانونو کې لري سرونه الوزي لاسونه الوزي جسم ټوکړي ټوکړي کیږي دې به ګومنس کې لري ځکه چې ځواني د جون ودري سي دغه نه ښکاری ژوندۍ او سپینګيري ته وای چې ته به مرکیږي دی به دې باندې سخ خفه کیږي چې د ماتوی ته مرکیږي نو دا د انسان حرس دی چې د ورورو ښه زیاتېږي حتی زورتم المقابر یو معنه خو یې دا دی چې تاسو مقبرو ته لاړئ مړه شوئ خو حرس هم ختم نه شو او دوی مطلب یې دا دی چې تاسو مړي قبرونو له ویوړو خو عبرت مو ته وانهغستو کلا هیچرې داسې نه ده پکار سوف تعلمون زرد چی پو بشی تاسو پس با پوشی چی پا دی با پوشی چی اصل زورت چی کم منگ تا با دنیا که اون آقا دا عملو بی مال خمول فایدر نکر منگ خاصی ایرس کو اسم پا مال بسی منده والی سیوای دا آقا مال نا چی درب العالمین دو پار دی لگولی ثم کلا بیاهی چری دیسی نو پکار سوف تعلمون زرد چی پو بشی تاسو
كلا هجري دسين دفكار لو تعلمون علم اليقين كچرد تاسو پويده پپوه ده يقين يا كچرد تاسو پويده پا علم يقيني سرا كچرد تاسو پويده پا علم اليقين سرا چاقه يقيني علم ده يقيني نتاسو ببالكل دي دنیا تا نجده شوه نوه ده دنیا بتاسو زلونو تا نوه كوزه کرده كتاسو پويده حدیث ده او چې به مونږ کم هغه انسانان دي چې د دنیا حقیقت پیژندلې ده بس په دې دنیا باندې دومره لګیا دي لکه خپل ضرورت پوره کوي خپل ضرورت کوي بس نور لري دي ولې چې علم وسره ده پوه شي او ډیر خلک په دې خبرو نه دي پوه شي هغه اوس په دنیا بس منډې وي لترون الجحیم خامخاینه بتاسو جهنم ثم لترونها عين اليقين بيا بخامخا ويني تاسو جهنم لرا بسترگو ده يقين بري خبل استرگو بي ويني يو گماني علم ده يو يقيني علم ده نوس ده يقيني منك ده پتا ده چه جهنم سده دشتی از امون طول يقين ده کن خم مضبوط يقينم ده الحمد لله از امون عقيده ده چ جهنم وسومشتي په جهنم کې الله عذابونه ورکی په آخرت کې خو په آخرت کې به خپل سترګو وینو هغه به عین اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بیا به خامخا تپوس کیږي تاسو نه په دغه ورځ په باره د نعمتونو کې د انسان اریان شي چې دا کوم نعمتونه چې زه خورم د دې به مانه تپوس کېږي نو بیا به داسې چې احتیاط به پکې ډېر پیدا شي ځکه ته خو یو شی استعمالې بیا به د تپوس له جواب هم تیارې نو په دې کې به احتیاط راشي حدیث کې راځي د صحیح مسلم کې او امام ابن جریر رحمه الله او نورو کتابونو کې هم دا واقعه راغلې ده ابو هريره رضی الله عنه وایي چې بینما ابو بکر و عمر جالسان ابو بكر وعمر رضي الله عنهما يرز دشبير اوتي وناس زان له اذ جاءهما النبي صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم باغوماني تيرش فقال رسول صلى الله عليه وسلم ما اجلسكما ها هنا دلت سكوي تاجدوانا بدي زيكي سكوي او بدي تيم سكوي خلق كوروني كي براتي تاسو بارت راوتي ناغو دوانو توي جي والذي بعثك بالحق اے پیغمبر باغ اللہ دی زمان قسمی چی تیرا لے گلے پا حق سرا ما اخرجنا من بیوتنا الا الجوع من دی کورونا دلوگی دلہ سرا ہوتی ہو زرا ہوتم دیرا ہوتو من مرگر جسی جلے گا ہوگی شو بار بچے چکر والا اللہ اکبر گور دا سمر اوچت انسانان دی خود دا حال لے ندزین دا فائدر ہوتا چی دا ستل ندہ چې رسول سره مال به ډیری دی بد الله خوخي او سره به غریب دی بد الله خوخ نه نیکان او خلکو باندې غالبون سختي نو عمر رضی الله عنه سوق دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه سوق دی او دوی د لوګي د لاس سره وتی دي خو چې مخکې دې دریم کسته اور نو به ډیر په تعجب کې شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وتی ښا هو الذي بعثني بالحق باغ لم قسمي جزاء حق سر لګل ما اخرجني غيره نزم دغه خبر د لاس راوت د بل خبر د لاس نه راوت مس رسول زم بکور کې ناس لوګ ډیره شو سو جوګ جبار ته وځو نګر چا خواله ورلو او سبو خور ولته بد دریونه مرګری شو او د یو انصاری ابو الهیثم ابن التیهان د ډیرو چې صحابي وو داغه باغ لور داغه باغ او داغه سره جی بیزی گڑی موی او کجوری موی رسول صلی الله علیه و آله دای را دو کلی دا خواله بور شو وش پد چی ورلو نو رسول صلی الله علیه و آله تپوسو کو وی اینا فلان دنه کور کی زنانو اینا فلان ناغیو دی چی ذهب یستعذب لنا ماء و یغتل مغلو بروڑیو نوکر داغه بکور کی نو دغه صحابي زنه نو کرن نو ساتری وی تل د موږ له وبره وړي بس هغه سید موږ به انتظار وکړو نو دی ولاړ وی فجاء صاحبهم دی هغه مرګره راغی يحمل قربته او د وبره غستې د زن سره چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم وری د وبې کې خو دی مرحبا مرحبا
رمند کړي رسول الله په خیر علی په خیر علی ما زار العباد شيء افضل من نبي زارني في اليوم په دې بندگان باندې بچ دې سي خمل منی راغلي لکه څنګه چې مو باندې یو مل مراغلي نه او د رسول سم سره غاړه ملاو کړو ولاړو يا رسول الله ده ډیر تاسو موږ له عزت راکو موږ له شرف راکو راضي زرزري رسول سم ته د ونی لاندې جری زې برابر کو مزدار زې ابو بکر صدیق رضی الله عنه نستو عمر رضی الله عنه نستو دیم کې نستو رسول الله صلی الله علیه وسلم چت میلمانه بو چت انسان پر سراغری سو چت میلمانه دلی په ټول دنیا کې غوره انسان او بیا په پیغمبرانو بشي غوره انسانان د درونه د په مستی کې د خوشحالي خبره نه بدو دار سے تیار کړ او لړ د کجوري راوړي رسول الله صلی الله علیه وسلم شو کولې وي دغه دانی دانی بجره وړي یا رسول الله بس تاسو خپل مرزي وخره نزه به کمی را شکوم کمی نر شکوم بس ما تا پتنج سستا خوخ سب خوشحاله ده و ده مؤمن ملمت ایسی خوشحالی گه و چی به دیسی ملمه رایش اگر نوشلی زن قربانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده کجوری که خوده او رسول صلی اللہ علیہ وسلم کجوری خوده چی ده لاده و رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیزه علاله کرده بیزه رولا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده که خوده او ده په دې ځله کې میراله چې تاسو ته وایم دغه دا فائدې چې فروټ د ډوډۍ نه مخکې خوراک چي دي کې فائدې لري ډاکټري اصول کوم او دا به دلیل لري حدیثونو نه او الحمدلله زمونږ دی دین ته وګوره ما سره یو کس یو ځکه باس کړه نو ما دا خبره کړو په مجلس کې چې دی روټۍ نه مخکې دا فروټ د ډاکټري اصول کې خوراک پکاري او دا خدي نی بیا په ما باندې دې کس اعتراض وکړ بل سړي په خوله باندې ما سره به ملو شو چې تا چې ابروز دا خبره کړو دا په دین کې شي تاسو یې چاره خبر په دین کې شتي الحمدلله زمو هر خبره په دین کې شتي هر خبره په دین کې شتي هر خبره خو چې د پښتون جاهلیه به نه بوي ګنه د پښتون قمقل متاسب نه بوي موږ الحمدلله د زمو ایمان او یقین دې کې پتره تم نه خو موږ د پتره چې قران او حدیث کې شتي خو موږ به پوه نه شو یو عالم به موږ ته ملو شي خبره دا مسله رو به شي قران او حدیث نو دوی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غوخه کیښوده او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوخه خوړه او دی د خندا شین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ناسته او دی دغه ته ناسته د ابوبکر صدیق او عمر رضی الله عنهم وګی شیو نو کجوره سمره او چت رزق ته به باغې بوسی چې غوخه سره کې او خوري بوسی او په غټیم سره ویل شي تازه دغه به ځل یو خونی نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خوړه به خکلی وب دغه باغ رسول الله صلی الله علیه وسلم یې وبوس کې به دی ابو بكر الصديق وعمر رضي الله عنهما اغوتوي ولتسالن عن هذا يوم القيامه ده قيامه برج وغرتاس نزيد تبوسي تو جي سوفر الله اكبر اغدمر لوغي مجبور كدي ودا غوين بتبوس كي زوتن بتبوس نكي مهم من خجل ديس لوغا نراغلي ديس لوغا بمون نراغلي جمنگ ده كورنر ويستيو جمنگ ده عمر غري خواله ورشو دغنا بخوراكو كوزي مون سر سنشتي ديس لوغا بمون نراغلي نجی راغوی نه په دغه حالاتو کې د دې په تپوس کې اوسمره چت انسانان دي نو زموږ نه خو په تپوس کې نه دي کې دا فائدہ شو چې ته چې سم استعماله کم نعمتونه الله درې کړی به کې احتیاط کوو د دې بتانه سکی تپوس به کې دې سر چې زموږ د صورت او د درس اختتام ته ورسېدو